अहादीसों ने साबित है जैसे सड़ाई और नेक आमलों की अल्लाह ने यो कदम निर्देश मंगोस कुरान तो लस्मिंजल लस्में टकीनो जे अल्लाह ता और निर्देश निश्वेत हाजुत को जे अल्लाह ता निर्देश नफलों ने को तेलावत को जिक्र को सदकीवर को सदे पारा अटूल आमल ने पारा दी जे सड़ाई अल्लाह ता निर्देश द्वयम बेपल मुसलमान ने कामाल जे सड़े खुदे तवासे तकीदा जायज तक जायज ना खुल आमाल ना बेपल मुसलमान आमाल जो आयम चे या अल्लाह दे दे आजी से दिल मानजुन को खातिर को मा रहम की खुल आमाल वासे तन कम बेपल मुसलमान आमाल वासे तन उलमाओ इजाइज तक खुब इजाजत दे गैर जिदा दे चा आमाल वासे तके अगना भाई इजाजत पढ़ बाज़ी सूरतों के नारावाई
یو سڑے چے نیک عمل کی او دا خپل نیک عمل اللہ تا واسطہ کی دیتا وسیلہ بالاعمال ہوئی دا جائز دا مگو تا سمنزو کنو دعاو کچھ اللہ دا موزران قبول کی او دا دیل منزل کو برکت زمان طول گناہونا معاف دا نموز دے خدای پاک تا واسطہ کی کلوار سڑے بادشاہ ورته په غوسه وي، د قوم مشر ورنه ناراض وي، یا پلار ورنه خفه وي، نو دی بیله نه ورځي چې که بیله ورشم نو خو نور به راته په غوسه شي، لانجه به جوړه شي. نو دی ځان سره حاجي صاحب اوسي، نو ورته وایي د دې حاجي صاحب په خاطر باندې ما معاف کړه، دی مې درته راوسته. نو ګوره هغه حاجي صاحب یې ورته واسطه کړه، دې ته وسیله وایي. نو موږ به ډېر ګناهګار یو، مفتورن یو، گناہوں کی غرقاب ہو. اللہ تو یا اللہ من خو قابل مغفرت نہیں، خدا قرآن در تواسط کو دے، قرآن کو واسط کو منگ رحم دے، مومنان کو واسط کو منگ رحم دے، تا توسل ہوئی، توسل وسیلہ ور جوڑا کی خدا تا دے شفارشی و طریقہ ور برابر رکی. اللہ تعالیٰ ہوئی او مومنان اللہ تا دے نشدیکت طریقہ برابر رکی خدا تا زان پر نشدیکت. نخبل اعمال چې سړی الله ته واسطه کوي دا بالکل جائز ده. مونږ چې دا لمونځ وکړه دې دپاره مو وکړه چې الله ته پرې ځان نږدې کړو. احادیثو نه ثابته ده چې سړی یو نیک عمل وکړي الله ته یو قدم نږدې شي. مونږ اوس قرآن ته لس پنځلس منټه کینو چې الله ته ور نږدې شو. د شپې تهجد کوو چې الله ته نږدې شو. نفلونه کو، تلاوت کو، ذکر کو، صدقې ورکو، څه دپاره؟ دا ټول اعمال دې دپاره دي چې سړی الله ته نږدې شي. دویم، د بل مسلمان نیک اعمال چې سړی خدای ته واسطه کړي دا جایز ده که جایز نه؟ خپل اعمال نه، د بل مسلمان اعمال. زه وایم چې یا الله د دې حاجي صاحب د لمانځنو په خاطر په ما رحم وکړي، خپل اعمال واسطه نه کوم بل مسلمان اعمال واسطه. علماء وی جائز ده خو په اجازت ده غیر، چې دا د چا اعمال واسطه کې هغه نه به اجازه غواړي، ځکه دی خپل اعمال په خپل تقرب کې خرچ کوي. دی لګیا ده دا خپل اعمال دا په خپل نشدېکت کې خرچ کوي چې ځان خدای ته پرې نږدې کړي. نو شاید چې تی ځان سره په خپلو اعمالو کې شریک نه یې خوښ. صحیح، اوس ما ځان ته هوټل نه روټۍ راخیستې چې ته ما سره پکې شریکېږي نو په مانه خو به اجازه غواړې. نو زما لمنځونه دي، زما روژې دي، زما حج و عمره ده، زما نیک اعمال دي، چې ته اوس زما اعمال اخلې خدای ته واسطه کوي او ته پرې ځان خدای ته ور نږدې کوې، ما نه به اجازه غواړې. نو توسل بے اعمال الغیر جائز دا خوب اجازت دے، مسئلہ ذہن کرا جا غیر رب دے اجازہ ہو کی. او بلا مسئلہ توسل پہ پیغمبر باندے دیا غب پشون کی دا پہ اسلام کی جائز دا. پیغمبر شون دے بھی او خدای پاک ته واسطه شي چې خدای د دې پیغمبر په واسطه په موږ رحم وکړي، دا جایز ده. په تعامل د صحابه کرامو باندې ډېر واقعات او احادیث داسې ده. حضرت عثمان ابن مسعود رضی الله تعالی عنه دعا کوي، اللهم انا نتوسل الیک بمحمد صلی الله علیه وسلم. یا الله مونږ تا ته محمد واسطه کوو صلی الله علیه وسلم، د دې نبی کریم علیه السلام په واسطه زموږ کارونه برابر. صحابه دا کار کړی، کتابونه کې راغلي. او بله مسله، پیغمبر خدای ته واسطه کول خو بعد وفاته، چې دی وفات شوی اوس خو پیغمبر ژوندی نه ده، مړ ده قبر کې، خو اوس موږ دا مړ پیغمبر خدای پاک ته واسطه کو، دا جایز ده؟ علماء و ادام جائز تھا، اچھا پک اختلاف نشتا، عمل دے صحابہ کرام و سرسالے.
आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाई यो मौका बांदे मदीना मुनव्वर के खुशकी राग ल बारानो न कीदल दा सालवी दे तंदे न उड़ेदल मुसलमान राग ल आयशी सिद्दीकी रजी अल्लाह अन्हा तदा पर टूट उम्मत मोर दा दौड़ी रो इलम खुदे वर मोरे सारवी वफात शुवल चेने ओ कोयान ओ शुवल बारानो न बंदी सचलो نواغي وردوه ويماد رسول الله نوري دوي صلى الله عليه وسلم جده نبي كريم علیه السلام ده قبر پا برا برا پا وچت کی سوره او کئی نبي علیه السلام قبر ده صدیقی پا کورتا کیا ویده نبي علیه السلام ده سنه ده قبر چه کما ده سنه اندازه ده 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 پا محازات و پا برابری ده کورتی پا چت کی سوره او کئی او بیا ده سوری تا لا سوری سی خدای تا چیا اللہ ددی پیغمبر په واسطه مونږ باندې بارانو راوړ وای دا باندې پیغمبر علی السلام نو لري دی وای تاسو دا څه چلو کی شاید چې خدای پاتا نو مسلمانانو دا څه کار وک وای تمرا بارانو شو چې لګړې راو به دی او تعالی ون ټک شول او تمرا بارانو شو چې زناور او انسانانو ضرورت کوش دا عمل د صحابه سره سره او بلا مسلا توسل بغیر نبی حین حیاته یو سڑے پیغمبر ندا یو بزرگ دے خدای دا او جواندے دا نو آغا خدای تا واسطہ کوئیشی کنا اس یو بزرگ جواندے دا دیا بوڑی دی مدرسے شیخ الحدیث تا خدای دے دے مغفور اللہ بابا برکت باندے خدای پا مون باندے باران ہوئے وہ بزرگ انسان دا پیغمبر خونا دا بزرگ انسان دا وہ شوندے دا مونگے خدای تواسے تکو چی خدای دے فلانی شیخ سے دے فلانی بزرگ دے فلانی ولی چی شوندے دا دے آگا پا برکت پا مونگا رحم کی دا جائز دا عمل دے صحابہ سر ثابت دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ خپل دور خلافت کے دے استسقاء منس گئی دا دے توبول منس ورتا ہوئی باران چنے کی بیا سہرا دخل خوصا نو دے خطبے دوران کی خوات حضرت عباس سے بولار دا دے نبی علیہ السلام تردا حضرت عباس رضی اللہ عنہ دے عباس سے کو گبان دے لاس کے ہو او بیا او فرمائے اللہم انا نتوسل الیک اللہم انا کنا نتوسل الیک بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم والآن نتوسل بعم نبيك عباس رضي الله تعالى عنه خدایا مخ کے وقتوں کے بمونگا پیغمبر علیہ السلام تا تواسط کاو او تا بزم مشکل حل کول انن نبی علیہ السلام نشتا یا اللہ ترد نبی کریم علیہ السلام عم نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی نبی علیہ السلام ترمونگ تا تواسط کاو شتا کمونگا بارے بارا حضرت عباس ہے وہ پیغمبر پیغمبر نہ دا او شوندے دا حضرت عمر سے خدای تو واسطہ و یا اللہ دین مخ کے ہو بمن پیغمبر علیہ السلام تا تک مشکل کشائے او حاجت روائے مقام کے واسطہ کاو و اس من تا تا دے پیغمبر علیہ السلام تر واسطہ کاو دین ثابت شوا چھ غیر پیغمبر شوندے بھی اللہ تے واسطہ کوئیش آخری مسئلہ چھ دا اختلافی مسئلہ دا امت و علماء یو بزرگ انسان دا دیتا پا گمان چی دای خسر دا وفات شوی دا قبر کی او دی قبر تورشی چی یا اللہ دی بزرگ پا برکت باندی ومون باندی رحمو کی شوان دے خونه دا مرد دا قبر کی او پیغمبرم ندا آیا دا جائز دا که جائز دا بعض علماء وی ندا جائز دلائل وی خدا دی دلائل و ٹیم دا او دیر علماء وائی جمہور و مشران علماء وائی چا جائز دا اس شن عطا و قباحت بکی نشتا چی شواندے ہو خودے تا دے واسطہ کوئیشو انو چی مرد قبر کی بیائے خودے تا واسطہ کوئیش او دغا علماء چا جائز بولی آگی بیائے و خبر کئی و اے دا سے کول بکار ندی دا سے کول بکار ندی گناہ بکی نشتا نپکے دے شرک او دے کفر سے شائع بشتا اس مسئلہ پکے نشتا
هو داس کوما د قبرستان او د قبر د زیارت مسله په خپل ځای بچر تراشي خبر ته سړی ورتلای شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ترمذی شریف حدیث دا و كنت نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها ومخكمة زيارة القبور نمنع كولي وقوس ورزي لك مخكي اسلام نوي راغلي و دي الشرك و دي جاهلية زمانة تازة ترشوي و دي خلق زهنون خرابو نو اسنا چه بقبر فرستي باندي او دي قبر و عبادت باني مبتلاش و چه كلم و ايمانون بقلب و دماغ كي مستحكم شوال زهنيت بدل شو اس نبی علیہ السلام نے الا فزوروها اس کا زیارت تھا صحیح نو صحیح ترمذی شریف صحیح حدیث تھا اس کا تاسو زیارت کوئی ان طریقہ ہے چې کله قبر ته ورځي مور قبر ده د بلار قبر ده د مرګري یو مسلمان قبر دی یو بزرگ قبر ته ورځي چې ور نزدې شي سلام پیو کا السلام علیکم یا اهل القبور او د قبر صاحبانو او اهل قبور سلام نبی علیہ السلام پر سلام کا او بیا سورۃ زلزال ہوا یا ایسا زلزلۃ الارض زلزال سورۃ الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك جاتا چیا سورۃ فاتحہ الحمد شریف آیت کرسی دا قرآن آخری دو سورتنا علیہ السلام بانی دا دوایا او سواب دے مڑی پر سواب اخدائی ورسی اللہ تعالیٰ با قبر کی پروشانی کی یقین پس چکل دعا کے نو بیا خبر تشاوڑا و او مخ قبلی تک و بیا دعاو کرد و دے ماو بخی دا صاحب قبر و بخی و دے دا عاجز دا منتا محتاج زمانگا دعا دا یا اللہ دیو بخی کسا تکلیف ربانی داور نلرکی اللہ درجات مکی دعا وقت کی بیا مخ قبلی تک مخ قبر تا مکی خو بیا دی نبی علیہ السلام دی قبر مسئلہ جدا دا اللہ دی منگو تاسو زیارت النبی زیارت دی روز اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نصیب کی دی نبی علیہ السلام روزی تا چسڑے لاتشی ندا سے چاچے لیدہ لیدہ ندا نا دیوان والے آلتا روزہ دا او دی خواہ قبلہ دا یعنی قبلہ دی روزی پا مقابل کی آلتا چی بیا دعا کے نو قبلی تا شاوڑا و او قبر دی نبی علیہ السلام تا مخکر کل علماء وی عام و قبرون تا چزی چی کل دعا کے نو قبر تا شاکا قبلی تا مخکا او دی نبی علیہ السلام قبر تا چلانے نو قبر شریف تا مخکا او قبلی تا شاکا ہوا حل تا بیا مسئلہ جدا دا او علماء وی چکل قبر او قبرستان کے تا دعا کے کنا نو لاسونا مور سر قولا ہوا دا سی لاسونا ونی سا دعا ہوا خدای دیو بخیما ہوا دا لاسونا مور سر زکا مونگ دوا اسے نا چی سو دلر نگوری نو آغا دا فکر ہو کی چی دے قبر نصف واری دا لاس چی دا سکی شبہ دا پیدا کی گئی چی قبر نصف باڑی نو ایلاس مو تک سی دعا ہو بغیر دے لاسونا نم کی و دا خبر اگر ضروری نا دا اس کے چا قبر دے لاسونا نیولیو ما مسئلہ ورے دلے دا کافر فلے گناہ گار نا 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 سا جرم نا دا کسا کلاو کرد اس مسئلہ پکے نشتا علماء وی مناسب دا دا لاس ما کلاو وا قبرستان کی چی دعا کے او قبر سر چی دعا او کچا کلاو کرد نو منے کوئے ما زکس ناروا پا مکنی علماء وی مناسب دا دا چند دی کولا بی نور ضروری واجبی و لازمی خبران دا چه خلق بیا کچه بیڑی بی نو صحیح شما پیغمبر چه جوانده بی خدای دی واسطه کوایش چه مڑی بی خدای دی واسطه کوایش بزرگ انسان چه جوانده بی خدای دی واسطه کوایش او چه مڑی بی علماء وی که اختلاف شتا و خدا دا علماء وی نسل بزرگوار مرد قبر که نمونگ لارو مثلا دیکھو ہاں عجیب آدھر سے اڑے ہوئی بزرگ تیر شوئے دا اگر چیال تو اس دی بریلیانو قبضہ دا گئی پر گڑی لگڑی وڑی گئی اس طرح کوئی مانی دا گئی چھے ہاں قبر والا اللہ سے ٹرن نہ ہوئے بلنا عالم دے وہ سجدہ لگئی اکرام گئی وہ کا عزت دے پارے لگئی ہم گناہگاری کے سخت نوئی بنا دا خبار حال لوئی بزرگ انسان دنو سڑے دلتا لڑ شی ہوئی چھے خدا دا حاجی بادر بابا سے لوئی بزرگ انسان تیر شوئے تا تا ولی اللہ و نجدی بندہ تیر شوی خدای دیتا دے برکت کمونگا برکت کچا دا سی ویلی سو گنا ندا علماء وی دا سی مکو دتم دعاو کا زانتم دعاو کا دتم دعاو کا و زانتم دعاو کا زیارت تور شق خبر دا دے اولیاء و زیارت تور تلل دیکھ خیر بھی دیکھ برکت بھی دیکھ اثر بھی
کنیبیا بدی نبی علیہ السلام قبر تورتل ناروامی نبی علیہ السلام قبر تورتل مستقل تور سڑے دی زین ٹکٹ گئی لاکھ روپے خرچ گئی ودی نبی علیہ السلام زیارت تورزی بالکل عبادت تا دی احد شہیدان زیارت گئی عبادت تا جنت المعلا تورزی جنت البقیع تورزی اٹھول قبرستانوں نے دی صحابہ کرام پکی مدفن گئی يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة يا أيها الذين آمنوا مؤمنانو اتقوا الله ويريقي الله تعالى وابتغوا إليه يعني واطلبوا إليه طلبوا تعالى شهيد الله طرفتا الوسيلة الزريعة التقريبا زریعا اواسطہ دنشتے کت اللہ تا طلب و تالاش کئی زریعا اواسطہ دن تقرب او دنشتے کت المنز وردواسطہ کا قرآن وردواسطہ کا یو بل عملو دا اللہ تعالی وی اللہ تعالی تا سواسطہ برابر دیتا زان پر نشتے کت وسیلہ حدیث شریف کے راضی پر جنت الفردوس کی اعلا ترین مقام دا ندی یو مقام نام ہم جنت الفردوس کی یو خاص بنگلد یو خاص محل دا محل جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چھے پا تمام مخلوق کی دغ خصوصی درجہ ہچاتا نمیلاوی کی سوائے دی یو شخص انہ نبی علیہ السلام مسکیشو وی امید دا چھے آگا شخص بزے جنت الفردوس کی او اعلیٰ مقام دا و تمام مخلوق کی اچھاتا نہ ملاوی گی سوائے دی او شخصنا و اے شاید چی آغا شخص ہے دا دی نبی علیہ السلام مقام نمونگا دی آزان پا دعا کی وئی کنا اللہم رب حاضح الدعوت التام والصلاة القائم آت محمد الوسیلت خدا محمد تا دی وسیلی مقام ورکی صلی اللہ علیہ وسلم دا مخبر پیغمبر تا دعا کی چھے خدا جناب محمد رسول اللہ تا دے چھے کم مقام جنت کے مقرر کرے پا نام دی وسیلے اللہ غور تا نصیب کا نو خدا بے اسے ورکی وہ تا خبر پیغمبر سر اظہار دے محبت ہو کب دیم تا تا نے کئی ملے دیو جناب علماء اسوال نقل کی ویدا درود شریف چھے مجھے رسول اللہ بانے ہوئی اللہم صل علی محمد خدا رحمت نازل صلاة بمعنا دے رحمت سر اللہم صلی علی محمد اللہ رحمتنا نازل کے پا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نو پیغمبر علیہ السلام کو دعا تا احتیاج نبی اخو صاف و ستر دا خودے دمرا درجی ورکڑی دی چھے دے بل مور راوڑی دی یو پیغمبر دی وی فرشتی دمرا درجہ ندا لکہ دے جناب رسول نو آغا درود شریف تس ضرورت کری زما استاد گناگار و خلو دعا گانو تس ضرورت ندا درود شریف ولی من رسول اللہ علیہ انتا علماء جواب رکی و جواب پا حدیث میں کلچی یو انسان صفاوی او بیا تورتا دعا کے یادے پخبل بانے دعا گانے دے مغفرت باڑی نو چونکہ صفا دا دے گناہ نا دے صفائی سم مرحلہ کو پکے نشتا وچے دا دعا کے دے سرے درجے اوچھے دی دے سرے درجے اوچھے دی نم نبی علیہ السلام کو صفا سترہ دا پچھے منگور تب یا بیا دعا کو اللہم صلی علی محمد خدا دبان رحمتنا نازل کی نخو تاخبر پیغمبر سر دے محبت اظہاروں کا او دی سر دے درو شریف سر دے گئے و درجہ ہو چھتا شو دے درجہ کو صحت و حساب نشتا دے نبی علیہ السلام درجہ تے دے تا کو درو شریف بانے کو چھتا شی نبی علیہ السلام و سمرہ خوشحالی او نبی علیہ السلام چھ خوشحال شی نو اللہ تعالی خوشحال شو دے وجہ نہ صحیح حدیث را گلے دا بخاری شریف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے سوک چی ماں باندے لزل درود شریف ہوئے اللہ تعالیٰ دبانے سر رحمتنا نازل تک پیغمبر خوش آلہ شو اللہ خوش آلہ شو اچھے اللہ خوش آلہ شو نو تابا لز درود اویلی دبانے بنازلی کی سر رحمتنا تب یو رحمت نبی علیہ السلام تلے گی و تابا لز رحمتنا را روائے دی وجہ نہ سوک علماء وی سوک چھے واڑی چھے دعا میں قبول شی دعا نمخ کی دے درود شریف دے روئی درود شریف بانے دے خزان سترے کی
خاص کر دے جمعہ پشوا او لگتا وہ جو سر دیکھی نہیں چلتا او بیا جا خپل حاجت خدای ته پیش کی دا درود شریف مستقل دعا دا دا داسې دعا ده چې خدای نه واپس کوي نو دی درود شریف په برکت باندې تا هغه جوړاو شوی حاجت او جوړاو شوی دعا هغه په خدای دې درود دی برکت ته ورکړي دا د قبولیت یو خپل طریقه ده دیو جن علما وایي چې اذان وشي اذان ختم شو نو دعا وکړه اللهم رب هذه دعوه التامه والصلاه القائمه اتي محمدا الوسيله والفضيله لا دعاء وسليوك او بيا هو اللهم صل على محمد وعلى ال محمد ذكر اذان كي دي محمد صلى الله عليه وسلم نام ذكر شو اشهد ان محمد رسول الله درود شريف بيوال نو دعاء وسيله و دعاء شو درود شريف بلا دعاء شو دا دعاء غان هو دارك الله ترسي درم دعاء تخبل اور سر مر کرے بچ خدا ما هو بس يا دو دعاء غان په برکت بده تا دعاء هذه دعاء قبوليت طريقه من دعا واڑی چ قبول شی دا حدیث کرا گئی دا مازان نو نو ویلی نبی علیہ السلام چ دعا وای واڑی چ قبول شی اذان دعا پس شان تا درود شریف وای اذان دعا وای دعا او دویم زای چ تہجد کو وقت کی دعا کو داڑے رکھا تھا او دریم دے اذان او دے اقامت کو مینس کی دعا کو داڑے رکھا تھا دے جمعہ دے دو خطبو کو مینس کی دعا کو داڑے رکھا تھا دے قبولیت مقامات دی او مومنانو یری گئی اللہ تعالیٰ نا وابتغوا الیہ الوسیلتا طلب و تلاش گئی اللہ تعالیٰ تذریعہ نزدیکت وجاہدو فی سبیل اللہ او جہادو کئی بلار دے اللہ تعالیٰ کی علماء وی بلتا اللہ فرمائل چی او مومنانو اللہ تا یو نیک عمل واسطہ گئی چی خدای تا نزدیش ہے اور پسے ڈائریکٹ پا اعمالو کے عمل دے جہاد ذکر گئی نو پتہ والا گیا دا چہ دا جہاد پا تقرب الہی کے دیر زبردست اثر گئی و جہاد سر مجاہد خدای پاک دیر پا تیزی سر نشدی کی زکا اثر نہ تیر شوئے مال نہ تیر شوئے عزت نہ تیر شوئے نو خود دے انسان دے پارا دادری شئی نقابل احترام دی خبل نفس خبل مال خبل عزت و آبرو او پا جہاد کے دادری وار شئی نہ دے خدای دے پارا سڑے ور قربان کی چ خدای تا دمر مجاہدہ ور پر خدای ډیر غیرتی سات خدای بده ځان ته دمر نشدی کی جاغه نشدی کت بیا نو منزلو حاصل کی نو په خیراتو حاصل کی جہاد فی سبیل اللہ ډیر مؤثر ده وجاہدو فی سبیل اللہ جہاد کای پلار دے اللہ کی لعلکم تفلحون دی دی پارا چتا سو کامیاب شئی جہاد نو سر خلق ناکامی کی نا فلاح او کامیابی ملاوی او سوچ دا ذریعہ دے ناکامی گنی دیا اغا ذہن فاسد شوئی دیا اغا عقل سلیم نئی عقل فاسد ہوئی دے چاچے عقل او ذہن کامل او سلیم عقل ہوئی تو اللہ تعالیٰ وی جہادو کئی چی فلاح پیدا کئی دنیا کی معزت ملاوشی آخرت کی معزت ملاوشی آخرت کی مجاہدین تا اللہ دمرا عزت ورکی صحیح حدیث نبی کریم علیہ السلام فرمائی چی دے قیامت پورس چکل محشرگاہ کے اولین و آخرین انسانان را جمع شید میدان بڑک نو اللہ تعالیٰ با آواز ہو کی اعلان بوشی چی شہیدان ما طرف ترا نزدے شی او چاچے فی سبیل اللہ مخلصانا نیت سرا غزا او جہاد کرے دا لگ ما طرف ترا نزدے شی مکرم و معزز خلق و مجلس کی مخیط کی نی تا سو ایران نزدے شی نو دا شہیدان با پدے صحرا و پدے میدان دے دے اجتماع دے انسانیت کے دا برا روان شی او غازیان و مجاہدین نبی علیہ السلام وی دا طول محشر انسانان بور تپاسی دے احترام دے پر طول بور تپاسی او لارے بور تپریگ دی چدی تا تکلیف نہیں پر اترو کی وی کچر تا دے غازی او دے مجاہد او دے شہید مخی تا ابراہیم علیہ السلام ناس وی اغب مور تپاسی لاس پا نام بور تا ادری گی چدا غازی دا و یا مجاہد او شہید اللہ ہو دیر لوی مقام ان الذين كفروا بس تا دیبل آیت کی دیبل مسئلہ اللہم صلی علی سیدنا و علی سیدنا محمد مبارک و صلی و سلم علیہ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ و فی الاخرۃ حسنہ و قنا عذاب النار رب اغفر و رحم